مړینه ټرای وکه وای داسې او نن راته داسې وی مزه دلته شپه وکه نن راته داسې وی مزه دلته شپه وکه ما وی بیا به راشم دی وی ما سره واده وکه او نن راته داسې نن راته داسې وی ته څنګه په ما سوې زړه دې ران صبر څوک بل ځای مین شوې ما وی داسې نه دا ما وی داسې نه دا ولې لګ حوصله وکه دی وی تور ویخته بدر تسپین کم خو تخو کا او نن ارات داسې اما وی که خدای کاندی سنم دغه اراده مې دا ستا مینه به سر ته رسوم کلکه وعده مې دا او دیوی او دیوی زه په دې خبره لږه شاندم اوکا ما وی لیدلو شو بس په دغې ګزاره وکا او نن ارات داسې او نن ارات داسې وی مزه دلته شپه وکا ما وی بیا براشم دیوی ما سره واده وکه او نن راته داسې او دیوی گزاره په دیدنونو باندې نه کیږي پاتې شلالیا سمې مینې ته مې زړه کیږي او ما وی لږ عمل او ما وی لږ عمل زما په دغه مشوره وکه دواړه بروسوا شو د هغې یارو نه پرده وکه او نن راته داسې دیوی ستا په عشق ما د خپل سره دانګلی دی مالک تاریک ابن زیاد کشته سیزلی دی او زړک لک لالیا او زړک لک لالیا په خپل پاک رب بروسه وکا ویره د چمکړ مین ما سره ښکار وکا او نن راته داسې نن راته داسې وې مزه دلته شپه وکا ما وی بیا براشم دی وی ما سره واده وکا او نن راته داسې او خپې مین راتلی واپس ترې را روان سوما زمې د ساده لیلا ساده خوې ته خیران سوما او دی وی ته خوځې اعظم خانه دی وی ته خوځې فلک نور زما سر او کا او یار پتلو تلو کی قتل مات دوبار او کا او نن راته داسې وس خوم سي خغه چرتګي او وینې رې بار زما دا ته پو ضرور ترې کوي څنګه دې خغه یار زما او ماته مې د ګران او ماته مې د ګران عادل د ستړي ژوند کې سوکا سهالات کې دې بیان یې ټول رات پوره وکا او نن رات داسې نن رات داسې او وی مزه دلته شپه وکا ما وی بیا براشم دی وی ما سره واده وکا او نن رات داسې.